دی دی کې سچو صاحب مرزا صاحب دا کې موسی دی زرانی ولې ما دا کې دی کې دی پنا پټو درې دم نو سره سپنه وسو کوم نو دا ما دا لوخ لرګي مات کوي ځوان جنم سه بوډې نیم چې دی ما په کور کې आवाज ګيري زما بي عزتي بدی کوي اختر ټول په ما په جړو په افغان تیر شو دار بے غیرته خبر ګور چې انسان خپل تور سره خور مور لرنه چیرې په پردې زنانه لګوت سو کې ونسی دې کې قرآن قسم شته چې څه شوي په قرآن قسم به یې وایو هغې دې مو وایو موږ به مو وایو چې دې دلته څه نیولو چې دې دونه زموږ بې عزتي وکړه او زموږ ارادونه د غریبۍ جزې سامانونه لوښي لرګي مات کړل او زما خاوند په پنډۍ کې دی او زه ځوانه جانه ما سره هېڅوک هم په کور کې نو او دا ایسچو ما پسې نیغ نیغ راتلل ما سره واړه بچي ناست وو د څه مطلب و نه د کلي مشر ورسره نه ورسره زنانه وه او نه ورسره سچ ورنټو زموږ د کور اوس انشاءالله پیسې وله ورکوو هر څه وله ورکوو پیپسي وله ورکوو ملیان وله ورکوو نو مرچ مساله چنچور وله ورکوو هر څه وله ورکوو پیسې نه راکوي عمران خان دا به ډبېرې بس دی او چې چا کوم خوشاړه بس اخواته دلته تپوس مپوس والې نشته دلته بس پولیس والې راځي او ډانګونی ورسره وروره کورونو ته نه وځي بې عزتي کوي د زنانو دغه حل دی بس نو به ټوپکې به رالو بیا بیولو چې دوی اوس رالل مازدیګر د دې سره زنانه نه وه دوی موږ زموږ ډېره بې عزتي وکړه دا درېیم ځل دی چې راځي او بې عزتي کوي اوس یې راله دا دونه لوښي لرګي مات کړل نه څه ثبوت شته نه ښه شته نه بد شته زما ناجوړه خاوند دی خپې یې خوږ دي لاسونه یې خوږ دي دې ټولو خلکو ته پته را تپوس دي وکړي او زما یې دا دونه تاوان نسخان وکړو زما دې ته خواست دی ډي جي صاحب ته ایزي صاحب ته چې زما رې تپوس شي زما داسې هم دغه وکړي چې څنګه چل دی څه شته څه نشته او نه یې څه نیولي دي نه یې تالاشي کړې ده بس راننه وتلو او په مخه په لوښو لرګو سر شو ټول هر څه یې راله مات کړل دې سره اول دا پکار و چې دې سره زنانه وه دې سره زنانه نه وه او 3 ګاډي پولیس په کور رالل او دغه د دې لوښو لرګو حالت ته وګورئ بغیر ثبوته هېڅ هم نه نه راله څه تالاشي نه څه لټولي دي بس چې راننه وتل په ویناو په کنځلو دونه کنځلونه ویناګانې مو کړې او دا لوښي لرګي راله مات کړل دغه وګورئ خو په مخامخ پراته دي او زما خاوند د تفوسو کې د هغه خپلې لاسونه داسې دي چې د ګرځېدو نه لري دې کې قرآن قسم شته چې څه شوي په قرآن قسم به یې وایو هغې دې مو وایو موږ به مو وایو چې دې دلته څه نیولو چې دې دونه زموږ بې عزتي وکړه او زموږ ارادونه د غریبۍ جزې سامانونه لوښي لرګي مات کړل ډي جي صاحب ته سوال دی خواست دی چې زموږ دې تپوسو شي جی زما دلبرشاه نوم دی جی د شنګ آباد معلم جی بس خواري مزدوري کوم خو دې وخت کې زه معذور یم زما خپل لاسونه کار نه کوي زه بالکل معذور یم ما د اوسه پورې نه چې زما څه ثبوت نیولی شوی او نه څه جرم او بجی هسې بېرته پولیس راځي او زما بې عزتي کوي ما سره په ژوند کې ګدونه شي نیولي زه په مسلمان په مذهب نیم نه زه چېرته په دې شي کې نه چېرته قید شوی یم او نه چېرته جرم شوی یم خو دا خو چې زما کلي هر سړی دوست دشمن لري یو سړی نور هېڅ هم نشي کولی دا درخواست په سړي باندې کوي سړی دا کار کوي نور اوسه پورې نه چې ما څه جرم نیولی شوی او نه چېرته په دغه کې په عدالت کې چېرته جرم شوی یم او نه چېرته قید شوی یم په ما چې دا شي نشته د یو خبرې جواب زه قرآن باندې اکدم چې ما سره څه نیولي شوي نه وي او نه څه جرم او نه څه ثبوت او په دې بیمارۍ کې ته ووایې زما د خپل لاسونه کار نه کوي زه چېرته خرڅولی شم دا خبره عجیبه زما ډي سي پي او ایس پي ته ټول دا خاص دی چې زما تپوس چې زما کور ته راغلي زما زنانو بې عزتي هم کړې ده او زما 2 ټي ویګانې مات کړي دغه شی مات کړي هر یو شی مات کړي چې یو شی هم پکې روغ نشته د الله رضا لپاره زما تپوس وشي چې دا ګناهګار دی که بېګناه دی یاره چې زه خو کور نه وم خو ایسچو صاحب او موسی خان او دا راغلي چې وایي چې او دی یاد کړي چې دلبرشاه مالکه دې نه مخکې چې زه بوتلی یم او د بل په ضمانت یې راپرېښی یم ما ته وایي چې اختر نه وروسته به کډه وړې بس دغه هغې ته دا پته هغې ما ته وایي چې کډه وړې ما یې ښه زه به کډه اوسم ما هغې سره دا واده هم کړی خو جي له اختر خو تېر شوی نه دی چې اختر تېر شي ما ورته وایي چې تاسو سره زه دا واده کوم چې زه کډه وړم یاره جي به دا تپوس زه تاسو هغې ته دا زما خواست دی مشرانو ته چې هغې نه دې نه دا تپوس کړي دې په څه جرم کې تا راولې او لا یې نیسي او لا په کورونو باندې ورځئ د الله رضا لپاره دا تپوس ته وشي
تاسو داسې ثبوت نیولې څه جرم هم نیولې ووایه چې څونه موده په ده باندې کوم کیس هم دی او ډېرې قسم وخوري چې ما سره دونه شي نیولي ما په 2 وسیلې لیکلي شوي که ما سره چټاکۍ نیمه چټاکۍ شرشۍ ما سره نیولي ما په کور چاپې ولې زه په دې کټ کې پروت یم بیمار یم زه 3 ځله کور د کټ نه بوتلی یم خو زه ته قسم خورم که ما سره دونه جرم ونیوی چې جرم ما پتني ما دا خو جي زما کلي سړی دشمن لري یو سړی لاړ شي یو سړي باندې درخواست وکړي لا تاڼې ته ورشي چې جي دا سړی دا کار کوي نو پولیس پر هغې تپوس کوي انکوایري به کوي چې څو نیسي جرم نه به چا په کور ورځي جي به یې تپوس زما په کور شي چې دلته راغلي دي دې هم نشته ډېرې وښیي ډېرې یې ورنټ وښیي نو دغه وښیي داسې ټیم راغلی زه ته قسم خو چې زنانه هم ورسره نه زه ته قسم خو زنانه هم ورسره نه دغسې راغلي او چې راشي او جي بس ما دغسې زه بیمار یم بوم مې دي زه یو څه بله داسې بوتل یم داسې بېسواده خلکو په تمان ترې راپرېښ یم ما ورته جي ما سره دا واده کوي ته کډوړې مایا وجي دا زما په کور بیا راغلی دا لوښي لرګي ورته مات کړي او د زنانه بې عزتۍ یې کړي دي هېڅوک هم ورسره نه ورسره ناظم شته نه ورسره مشر نه ورسره زنانه دا دی یو کوم ناظم یې راوستي کوم یو علاقې یو مشر یې راوستي نور وایي زما په کور کې هم دقسې بې تپوسه شي چې دلته راغلي دي او نه جرم نه ثبوت نه زما په تاڼه کې څه ثبوت چې دا زما شي چرچ ما خرڅ کړي او ما دې چا ته نیولي هغه سړی قسم وخوري څه جرم بیا زه منم خو زما جي ثبوت نشته نه په تاڼه کې نه په کچرو کې چېرې ما سره چرت نیولی شي او لا زه په چرسو کې قید شوی یم لا په چرسو کې جرم شوی یم زما خاوند فضل مالک نوم دی هغه اختر نه مخکې تللی دی پته یې نه لګي چې چېرته تللی دی او چېرته نه دی تللی او دغه دا کار دی چې دی هسې بېڅه په ما باندې د دې نه مخکې هم د په ما چاپې والي د په ما نن بیا چاپه والي را او زمې دا نه بېعزتي کړې زما دا لوښي لرګي زما هېڅوک هم بغیر د الله نه نشته او زما را دا سامانونه د مات کړي دا به زه د کوم ځای نه راوړم زما واړه بچي دي دی سره به زه څه کوم هېڅ چوس یې په خپله زه د لاسو ونیوم دې ځای کې وي د کوټې نه به بهر نوځي زمې ډېره زیاته بېعزتي کړې لږه نه ډېره دې ځای کې هېڅ چوس صاحب میرزا صاحب دغې موسی دی زه رانیولې یم او دا هغې ځای کې دي پناه پټ ودرېدم نه به سره اسپڼه وي هېڅوک هم نو زما دا لوښي لرګي مات کړ نن زما د خاوند 14مه ورځ ده چې په کور کې نشته په څه وجه دي زما دا بېعزتي کوله زما ډي اس پي صاحب ته ایس پي صاحب ته دا خواست چې دی ما سره مدد وکړي زما تپوس وکړي دا یوه ورځ نه چې دا یوه ورځ چې دی به راځي او ما به ځوانه جن یم څه بوډۍ نه یم چې دی ما په کور کې یوازې ګیري زما بېعزتي به دی کوي په څه وجه زمین قصور دی ہوئی زمین د غر وخی دی چې رالل ما کرے څه ثبوت نیولې څه مغرور نیولې څه بل څه نیولې دي هغه خبرې تپوس ته زه کوم د دې به غټه مهرباني وي چې زمینګه تپوس دا افسرانو کې ځکه چې زما د غریبۍ ته وګوره زما د کور ته وګوره کومینګ دا کارونه دا هغه کول نه ما به په دې 10 کاله کې د خپله کوټه پلیستر کړی نه خو ما وطن د پښتنو دی اسپڼ خو خامخا چې یو کور ته ځي نو خامخا ځان سره ورن ټوړي اسپڼه خامخا بوځي هېڅ صاحب په دې راته زه قسم هم خورم چې هغه زه په خپله دې کوټه کې په مانځه ولاړم او کلک یې د لاس نه ونیوم نه به وځې وی بار ته ونه ځې هم هغه دی موسی وی وی ښځې ونه تښتي نو ما ته ته زما خاوند پیدا کړی وله ته بوځه ستا زما لوښو زما سامانونو سره هېڅ کار هم نشته ته ما ته څه ثبوت وښایه څه دغه ما ته وښایه داسې پښتو ملک دی سره هغه ملک نه لري چې دی به راځي دی به زما بېعزتي بیخي بېبدې کوي زمین قصور دی دی وښایي اول نه خو زما خاوند پیدا کړي چې زما خاوند نه مړ شته نه جمدې شته اختر ټول په ما په جړو په خفګان تېر شو او د هغې د پاسه هم دی په ما چاپې وښي او زما بېعزتي کوي هغه مې راځه واپس پرون په خپله په تاڼو په تحصیلونو ګرځېدلې یم خو نشته هغه نشوي دی په خپله ما ته یې دلته کې په ما باندې دلته موسی خان نه د پړک نیغ کوي راواله ما ته یې څه وي پوډر نه ما ته یې زه کم ځای نه تاله پوډر راوړم چې زه تاله پوډر درکړم دې کوټه کې په خپله په منځه ولاړم هغه جانماز هغه یو بس په خپله اوچت کړ او زه یې چوده کلکه د لاس نه ونیوم او زما لوښي لرګي هم ماتول ما چغه هم نه شوه والی نه اسپڼه وه او نه مې غږ کولی شو دی خو ما ته څه قصور وښي چې څه جلمینګه کړې بل دا بې غیرتۍ خبره ګوره چې انسان خپله تورسر خور مور لري نو هېڅ چېرې به پردی زنانه له ګوتې سوکې ونیسي دا دیوال یې بیخي بېبدې هسې بې سره غورځولې دا زما را پردې دیوال لیکو او زرخه زمین د خپلو کور د پرده خو خلک ساتي که نه پرده خو خلک وهي که نه دا زما کور د غریبۍ په غریبۍ کې ما دا هغه کړی دي یو بل کره خدمتونه کوم زما خاوند نشی دی زما دا نه څوک نشته چې ما له سر راښکاره کړي زما تپوس وکړي او دوی په ما بیخي بېبدې چاپې وښي ولې څه چل دی چې لکه زما دا واړه بچي زما کره پکې نشته بل څه نشته دا به زه اوس څه کوم زه به یو بل کره خو زه نشم دی زه ځوانه جن یم زه به دا څه کوم د دې دغه خیر دی د دې تپوس ته وشي ما سره د خیر د دې مدد اوس وکړي دا نه تپوس خو دې زما د دې سچون وکړي که نه چې په څه وجه باندې تا را سامانونه دا لوښي لرګي مات کړه دا واړه بچي دي زما زه دا سب کور والا یم زما خاوند په کور کې نو پنډۍ ته تلو
او د پړانګو یوسفجو او میرزا او موسی خان زمین په کور راغی او زه دغه شان یوازې ناسته وم او ما پسې راتلو ما ته چې خاوند څه شو ما ورته وایم زما خاوند کار له تللی دی وي څه کار کوي نو ما ورته ویم زیره کپړو کار کوي وي ناوې ګنډکپي کوي وي چرس خرڅوي ما ورته وایم نه ګنډکپي کوي او نه چرس خرڅوي د لار د کوڅو کار کوي او ټي وي مې راله مات کړو هر څه یې راله مات کړو او هسې بې سرازي زمین په کور باندې او زه ځوانه جان او ما سره هېڅوک هم په کور کې نو او دا ایسچو ما پسې نیغ راتلل ما سره واړه بچي ناست وو ما ته یې وی چې ماشاءالله ستا دا دومره بچي دي نو ما ورته وایم نه یم دا یم څه مې خورزه خوري نه دي او یم څه مې بچي دي نو زما دا دقه زما بچي دي ما ورته وایم چې دا دوه مې خورزه خوري نه دي یم دا دوه مې بچي دي نو دی ما پسې نیغ راتلو زما ډي پي او ته زما آی جي ته زما ټول ته دا درخواست دی چې زما په کور دې څه لزي راځي دی مار او زما پلارم شل ګوټ دی دی مار پسې ځي او راځي نو دې څه مطلب دی ادې نه مخکې دی راغی او زما خاوند نور لسوځې تېرې کړي هسې بېسه او دا په پردي کور کې زه اوسېږم زه کرایانه به زه ورکوم او که زه به دا تاوانونه خلکو له دغه کوم برابر وم او دی ما پسې راځي د څه مطلب دی دی وی چې ستا خاوند چرس خرڅوي اورې وی که یو پوڼۍ نیولي که یو سرګټی نیولي چې سې نیولي ما تر اوښی ثبوت نو ټیک ده نو که دی زما په کور راشي او زما لوښي لرګي هر څه مات کړي نو ټیک ته په جیز به راغلي او زما خاوند په پنډۍ کې دی زه ایک یوازې په دې کور کې م ځوانه جنه او دی ما پسې په کټ له راتلو نیغ راتلو دی ماله د څه مطلب و نه د کلي مشر ورسره نه ورسره زنانه وه او نه ورسره سچ ورنټ و زمین د کور چې ما ته سچ ورنټ خولو چې دا ستاسو د کور دی او نه ورسره زنانه وه او سړي زما نه ګیر چاپېر او زه ایک یوازې په کټ کې ناسته وم او زما لیور دغه غریب ګونګاري د لارو د کوڅو مزدوري نشي کولی او دغه دوکان یې کړی دی دا دوکان یې کړی دی په دې دوکان کې چیرې دغه لږه ډېره سودا یې چول هغه غریب دی هغه دوکان مات کړی دی پیسې یې ترې نه وړي دي نو د هغه غریب به څه لاره وي زمین عمران خان ته دا خاص دی چې زمین دې تپوس وکړي زما کاشف نوم دی ماجوکي اوسېدونکی یم دلته وروره پولیس والی راغلي و نه چرس خرڅېږي نه هغه خرڅېږي تا ته زه دار څه وباسم دا وګورئ را کمیس ته وباسم دا نیوالې میلمانه راغلي وو له صدریاب نه بېعزتي راله جمع وشوه کسانو نه تپوس وکړه ځوانه موږ د مانځه نه را روان یو دلته په لار کې ولاړ یې موټرسایکل والدي راشي دي زموږ تالاشیانې علي دغه علي موږ جومات قدرې ته مانځلی نه شو تي د دې د لاسه دا ګور دا جایز نه دي یار موږ روان مانځلی یو دي زموږ تالاشي والي ولې یار موږ به د خدای کور ته هم بار نه روځو داس کم مسلمانی را کم دغه ری خلک لږ سوچ وکړي کنه یار دا د مسلمانۍ طریقه ده تاسو راشئ لږ وروره دی ډېر ناجیزه کړي دی پېښ موږ په خپله باندې ټول ناست وو درانه مشران ناسره ناست وو هغوی له په خپله دکې مکې ورکړې موږ ټولو په خپله باندې ولیدل هر څه پېښ وي او په بینچونو باندې دا هلک د موږ په مخامخ والی دی موږ په خپلو سترګو باندې لیدلی دی دا د چاپېرې را باندې کوی چې کمیس وباسم او راته وښایم راشه دا ماشوم پسه کېدل قسمونه او طلاقونه ورکوي چرس څوک خرڅي راشه السلام علیکم یاره چې ما ته دلته راغله ډاک ته او دا خو لکه زموږ خپل کورونه دي او دلته د کار نه راشو ستړی او دلته خپل کورونو مخې ته ناست یو لکه یو شی هم نه کو داسې خاص که نه او دی راشي تلاشي والي قسمونه قرآنونه جوماتونه وایي داسې کار دی او لکه ډېره بېعزتي راله کوي جي او ډېره بېعزتي هم کړه چې کوو نو بیا خلک وایي یاره دا ډېر د طلاق زامن دی پولیس والی داسې او هغسې نه کوو بیا نه پولیس والیو سره بیا موږ څه کوو همدقه کار به ورسره کوو بیا نور خو بس موږ له څه نه راځي روغ غریبانان خلک وي راشي ته راشه دلته کې دار څو وینې تاسو خو په خپل حیثیګانو ته ناست یې بس لرګي ورسره یو را باندې کوي پې څوک د سډېرو نه راغوستي دي څوک یې د مانګرغه نه راغوستي دي او دغه حال دی وروره موږ به دې کې څه ووایو عمران خان دا به ډبېرې بس دی او چې چا کم خوشاړه بس اخواته دلته تپوس مپوس والی نشته دلته بس پولیس والی راځي او ډانګوني ورسره وروره کورونو ته نه وځي بېعزتي کوي د زنانو دغه حال دی بس نو به ټوپکې به رالو بیا بیولو تبته برکم او دا دی بیت ولاره دی خریپی مده تاراره می دی بونگا می ادی بیت پولیس تراره و تا توی بارو دی ادی بیت من رو اخو ایپا خان دار خان ادی بیت دی ترادی موتل غوالی پی غوالی مال پیزا توی پی غوالی ادی بیت ولاره ادی خریپی ما ادی پیزا توی پی ور رو اکوم ادی تو را دی وتعالى بتوتا ميتو بات ماتو
یو طلاق وغوښته د دې پورې ځمه د پیو پورې بوځم دا د پي ته په پورې بوځم اداره ته به بوځم هدي بېته میتوانې ولې رماته کار نماز دې ته ولاړې هدي بېته دې پرخ وو دار دویم هدي بېته ولاړې ویا تو پیا ملي ته معادلې لاړې زه معادلې راغلم هدي بېته تامان وغوښتو زه دلته ولاړم پولیس راغی پلار دې څه شو وایم پلار مې نشته نو کور ته پړکې راکړي دوکان کې کښېنه که نه بیا نو پولیس راغی هر څه یې راغورځولو ما نه یې پړکه موچله ولاړله بیا مې ور بند کړو بیا یې هلته اسپندیار سره کېناستلم اوس انشاءالله پیسې وله ورکوو هر څه وله ورکوو پیپسي وله ورکوو ملیان وله ورکوو نو مرچ مساله چنچور وله ورکوو هر څه وله ورکوو پیسې نه راکوي حسین شاه پولیس والا دی په موټرسایکل دو کسان یو وله پیپسي رالو روزانه زی راځي